الیکشن کوم او زما په بکسه کې بره چمتار او د منګا او د خزاني یونین کونسل ووټ نیوي خو خو تاسو چې دا خو خو زما ورګورو مشرانو اوس الیکشن کې به ان شاء الله که خیری ډیر امیدواران راځي خلق به الیکشن ته ودرېږي او د هر چا حق دي چې ودرېږي الیکشن ته څوک به د یو پارټۍ نه ولاړي څوک به د بل پارټۍ نه ولاړي کله ناکله به پکې ازاد هم ولاړي راځي به تاسو لا دا د پښتو وطن دی تاسو به ورته کټم دی تاسو به یې خدمت هم کوئ د چیو په ټایم به پې چیس کې د شربت په ټایم به پې شربت څکې عزت به هم کوئ دا سلسله به رواني چې څو پورې الیکشن نه دی شوی زه په دې ټول هر څه کې کم از کم په یو خبره خوشحاله یم چې که مخکې زه راتلم نو کیدی شي د چا په ذهن کې دا خبره وه چې دی د خپل ووټ دپاره راځي دی خپل غرض را په مخه کړی دی دا د خپل غرض دی او دا د خپل مطلب دی اوس که زه راځم نو کم از کم دا څوک نشي ویلی چې دی د خپل ذاتي غرض دپاره راځي زه د خپل ذات دپاره باندې راځم زه به خپلو سپینګیرو له راځم زه به خپلو وروڼو له راځم زه به خپلو مشرانو له راځم زه به خپلو کشرانو له راځم او زه به انشاءالله هغه رشته او هغه تړون او هغه تعلق چې کوم په تېر شل کاله کې تاسو سره جوړ شوی دی زه به انشاءالله هغه تعلق برقرار هم ساتم او که زما رب ته منظور وي نو تش برقرار به یې نه ساتم انشاءالله هغه تړون او هغه رشته به نوره مضبوطه که خیر انشاءالله ځکه چې نن دا حالات دي سبا دا حالات بدلېدی نشي او چې تعلق تش ته ووټ شو نو بیا دا نظریه د څه چرته لاړه بیا دا ورولي چرته لاړه دا جنډه چې تاسو لګولې ده نو دا جنډه تاسو په دې تش نه لګولې چې تاسو د حیدر خان حلقه کې وی تاسو ووټ ورکو نو تاسو دا جنډه لګولې وه نه دا جنډه تاسو په دې لګولې وه چې تاسو هم د پښتنو په قافلې او په کاروان کې وی او زه هم د پښتنو قافلې او په کاروان کې وم ستاسو زما نظریه سوچ او فکر یوه وه او یوه به وي او تر څو پورې زموږ نظریه یوه وه نو که هر حل کوي زموږ دا رشتې څوک نشي ختمولی دا رشتې به زموږ قایمي انشاءالله